غالب شي او دې هر شي زتمند آثار وي غیرانگی دی نیک خلق دی صحبت او دی نیک ماحول عزتمند آثار وی فغیر محسوس طریقے سرا انسان طرف تا منتقل کیجی. دی ترمذی شریف دی دوم جلد حدیث تا یو صحابی وی چی کدا حدیث مو دی اللہ رسول نا یو دعا درئی ور آرودلا مو بیان کڑا نوار خدا حد برا دا حدیث مو دے اللہ رسول نا پو وے ورے نا زیوت اروے دلا چی اللہ رسول بیانو مو اروے دے کی ما خبرا ویچی اللہ رسول فرمائل چی ببان اسرائیل شیو زونو دیغنم کی پلو اللہ تعالی دیر دنیا دولت ورکڑی وی دائی پا گنائے بندے دیر دلیر و جورت ماندو دی اللہ نا وے حیان کولا او دی پیسی پا زیر بنده وی هر اشپا دی گناه دی پورا شزینا رو استلا پیوا موقع بنده یوی شزینا سرا پا ساٹ دینار بنده خبر اوشلا دینار دی سری زری کل چی دی پا شزینا که دیر شزینا نیکا شزینا وا آزا سی او پتر دوشلا او در دلا وی جڑل پسٹ شلا دا کیفل اور توی چی ویلی تری جی روڑی داری جی ولی مو تو سرا زیر کڑا دا مو تو تخ پلی پیسے ندی دیر کڑی ہے دور تی کیفل مو سرا دی زیر ندا کڑا پیسے دی رو کڑی دی او دا گناہ مو پٹولا زندگی شا ندا کڑا اگا سی او را دا خبرا پش رڑائی دا گناہ تو پٹولا زندگی شا ندا کڑا ویچی نا دا گناہ مو پٹولا زندگی شا ندا کڑا ویچی ایسی ویلے کوئے ویچی ولیکن الفاقا کرشی لوجدو بل بچی تسن ملاوی جی مجبوری دی وجینا کفل بند دغی خبر آثارو کو اور تایی چو خیرے دیکیمی ذات سرا چی رو غلیے دیغی ذات سرا لڑا شا کیمی پیسے میں چی تو تا دیر دی دی امو دی طرف نا پتو صدقا اللہ پا مو بند دیر بے پناہ احسانات کڑی دی ویسا پیر امو دی خبل رب نا حیا ندو کڑیے خیر امو تا دعا کوا چی اللہ میں معاف کی امو تا دعا کوا چی اللہ میں معاف کی مکشتا ویجون سی اللہ رسول فرمائی پا دغاش پابند دغ زون تا مرگ رو غی دتا دا پتنو چی دے مو دی زندگی آخریش پا دو دی کلی وطن خلق تی دے کردار نا خبر وی دے اعمال نا و دے گندار اعمال نا خبر وی چاوی دتا غسل نو آوری چاوی دتا کفان نو آورا چاولا چاوی دو جنوزا پیشانو آوری چاوی دو بند جنوزانو آکڑی چاوی دای دفن کڑانو آ او دغه ټول خلک ذهن صفوی دی پورا حدیث مبارک شر دریمی اللہ رسول فرمائی سب وقت زوڑی دی پکیر بند نورانی الفاظ شلی کل شوی دی ان اللہ قد غفر لی کفل بشک اللہ دی کفل مغفرت کڑانا بے شکا اللہ دے کے پل مغفرت کڑا دا سمانا ویرشی چی پداوا جائے پرے نجدائی چی دا دیر گناہ گور دا ادغنا اللہ ناراض دا ادغنا رب روزی دا ویرشی دا کفن دا فنش شرکتو کی دے حدیث شیزت ماندے مو مقصود ہوا نکتا دو انکتا دا دو شیزت ماندے نیک شزینات دے گناہ پنیزبت دا زون ورگر دے شو اللہ پاکی زندگی بدل کڑا پر نیک نیاد بندے نیک خلق صحبت تا زون حوالے کے اللہ رب العالمین وی تو زندگی نہ بدلائی وی عزت مندی بیشت سر قدر نستا مفتی سردار سب نوم بار وید و دیر ارمون ملو روی دغی خبرے موز خبارون چی دیر مشر دا ارمون میں وی چیزی چی ور سر ملاو شن وی دی پا صحبات شدو لشکی کشنی روی دغی خبرے ما ارمون لور توسی تا در خور تا اللہ رب العالمین آغا دی رکڑا دا و بیادا دی شیوخ خور دو سمرا شیوخ الحدیث پدا خور بندے سمرا علماء مستند ثقہ علماء پدا خور بندے شیری جی و افسوسی ذات مندے بیشتو سی دین پیدا ونو تستلا ایدی صحبت نا بیشتو سی پیدا ونو خستلا اگه تا عزت مند ورنش دیکی جی ایدغه صحبت تی خیر نا خالی ندا ایدغه صحبت وی انقلاب در پشر والی غیر محسوس طریقے سر وی انقلاب در پشر والی
عزتمان دے صحبت او دے ماحول ډیر آثار وی ډیر خپل خبره وی راونا په دې موضوع غونه باندې اگر ډیر جید علماء موجود دي اوی په دې موضوع باندې خپل بیان کوي تیر وخت دغه خبره سوال درتا کوم خصوصا چې د نن ځکه مې فورې تر غلای دا علماء فورا دو دا شیوخ فورا دو دا شی ډیر سقاو جید علماء کرام ګرځي اذا تمام دے سول در تکاں قدر یو کیے قدر یو کیے فائداں نہ اور کلیے یدی پر صحبت سے چھ دیے یدی در رحمت دلوس رحمت لون دی زونی نہ رو علیے اللہ رب العالمین وی تو سے بے پراہ کہیں نہ اذا تمام دے دامو کام چھ لو سے نہ اون ہو زی بیش پشت نو بدا شڈیر کم زیری دی بارنا چې عالم روشی دیغ میر لوسیا چا پی کائی او گخپل کلی وطن سے میں چیکی میں ہی رو علماء دی آئے میر نظر تا نفر حوزی عزت مند باد بختی دی دو یو قوم عزت مند دی خپل قوم دی کلی دی وطن دی خور دی خپل علماء وی دی قدر کائی دی احترام کائی دا خو پریڑ دا چی دا غاٹ غاٹ شیوخ دی دی خپل کلی دی وطن دی عام عالم دی حافظ دی کاری دی طالب دے چونی دے دغیا قدر و احترام کوا تما حل دے وجنا در تا جوڑ شو ادا اسے ما کوا چی ددی لازاریو کے وے دبان دے زرب نشان لگاوے او پدے شمالی و سیرستان چی یوزی شی بیانو ری خبر علم اور سرا ایک سفر ما کو ایک خبرر تا کولا ری مولی سے پدہ خپل کلی وطن شزم حنات کاؤں خوری کاؤں لوی جامات میں جوڑ کو کلی وطن خلق با چونه تازه سبق وی خدار اشتیا خبر ادو چا چا مثال کا بیان کړه را چې ملکی متباری پخپل کلی اومل ایتی با پخپل کلی وی مولوی صاحب را کلی وطن خلق متداس خبرې کوي یزی په غړه باندې ساتمی کړای دې زوی تزم مجبور یی چې د کلا وطن پرېښ دا بل وطن تلو شاد شری دین کې زمات کا وا دې زتمان دې دغه خبره سوال درته کوم ما حال دې کلی په وطن شي دا بارنا علماء نه دا جوړ کړه دا د کلی وطن خور علماء جوړ کړه دا د عزت مند کاریونه حافظونه امامونه جوړ کړه دا د عالمونه جوړ کړه دا د مدرسې مون ته زمينه محتامه مينه جوړ کړه دا قدر یې کوا لو سي ته پور چوا کی دنیا ضرورت ته ورته وي چې ته چې خفان شي کی دین چار می سر طرف تر تر تنم تاملا را بل بچي غم می دی آخرت کوا ای دنیا غم ما کوا میش دے صدی پورای توی میش دو دی تا پرینر دی چی تا دنیا تا غم جانوے اولا مرتبی خزمات خدا غدا او کدا غا نشی کوای پی تش پکلی خورتا ویا مفتی سیب دے تو سی براکتی نا دی چی تا ماحول جوڑ دا شیخ سیب دے تو سی براکتی نا دی چی رام تا دینی ماحول جوڑ دا مفتی سیب کاری سیب مولی سیب دے تو سی براکتی نا دی تش دا خبر اوڑتا دغی سره جذبه جوړی ری آخری خبره در تکاو دغی عزت مند دغی علماء دغی نیک خلق عزت مند کم الاندا ما کایه کنی الله رب العالمین مې معاف نه کی عزت مند ان غیر دې مر زهر الوسط لیدی د عوام او د علماء په ما بین شي بدګمونی پی دو کای هر سړی دعا مر چې ګیږي په عالم بنده گزار کای تس نه يهودي کړي دي تس نه نصرانه کړي دي دسی ان دوان سی پونا ندی کڑی که دی اخپل مذاب دی مشورون پی عزتی کڑی اخپل مذاب مشورون تا آغا رام رام کئی موت و حق مذاب دا خوریر تا اکڑلا اخپل زندگی دی قرآن و دی حدیث دی ممبر و دی محراب و دی مثلی سر تا ورستا کڑلا و تلا گیه گوتا پچی گوی جاملا دا سی آئیر کری دا سی دربین پش شراوی سول در تکاون دی دغینا پسٹ روشا کانی اللہ پاک وی دے معاف نکی حدیث مبارک شر کریمی حملت القرآن اولیاء اللہ قرآن سرے چی نزبات تا دا دے اللہ والیدہ شیخ زکریہ رحمت اللہ لے دے حدیث پر تفسیر شی دی کی قرآن سرے چی نزبات تا عالم دا مفتی دا شیخ الحدیث تا حافظ دا کاری دا چنائی دا طالب دا سیکی اشی دا چی دے قرآن سرے نزبات تا دا دے اللہ والیدہ دے اللہ الہ نوروی اللہ پاک فرمائی ومن
عادني وليا فقد آثنته بالحرب سيكش دي مود ولي سر ديش مني كي دخصر مود طرفنا دي جنگ اعلان دا ويزا دمان دي چه الله دي جنگ اعلان در سراو كي كي ما يواوه دي سامرشي دي خبال علماء قدر احترام كيه دغي بيزتي ما كيه دربين ما پش شرعي انسان دا علم دا و كحافظ دا و كاري دا فرشتان دو انسان دا غلطي دي انسان نكيه ويزغي دمانا ندو كي تدفن دي نگافان مقراري هي كي مرشد يه دربين پر دوا و اصلاحي كوا عزت من دي ناقابل معافي جرم دا دغي نا عزت من دي پر سرد شيه دي خبال علماء قدر و احترام كيه دغي خلق دي صحباتنا فائدہ و خلیه دغه پر خپل ټول نیتینا کوي ان شاء الله. واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين.